ډېر معزز محترم مسلمانان، نن زمونږ یو اسان ترینه بهترینه او طاقتوره استخاره ده. ګوره استخاره هر سړي له پکار ده چې د خپل مقاصدو دپاره، د خپل روزګار دپاره، د خپل نکاح دپاره، د خپل مخې روانېدو دپاره، د خپل شرعي حاجت دپاره هر سړي له پکار ده چې استخاره وکړي. ځکه استخاره یو داسې عمل دی وي مشوره او استخاره کې انسان خپېمانتیا نه بچ شي. استخاره د الله تعالی ګوره مشوره الله تعالی قرآن کې فرمایي شورا بینهم خپل منځ کې مشوره کوئ. او استخاره د الله تعالی سره استخاره چې الله تعالی تا ته وښیي، تا ته په زړه کې الهام واچوي، تا ته په زړه کې دا اراده واچوي چې یاره دې کار کې ستا خیر شته او که نشته. ته دا نکاح کې نو تا مخکې الله تعالی سره استخاره کړې، تا مخکې د الله تعالی سره مشوره کړې، تا مخکې د الله تعالی دا کلام سورت مزمل دا وظیفه کړې ده، یعنی استخارې په نیت باندې چې الله زه دا کار شروع کوم، دا ویزره، دا تجارت دی، دا کاروبار دی، د دنیا دا هر یو څیز چې دی چې دې کې زما خیر شته او که نشته دی. اکثر مونږه داسې کارونه وکړو چې هغې کې زمونږ خیر نه وي. نو اکثر اصل وجه دا وي چې مونږه مشوره نه وي کړې او استخاره هم نه وي کړې. نو استخاره یا مشوره چې چا هم وکړه انشاءالله هغه به خیمانتیا نه وي. کم کار چې کې نو هغې دپاره راشه زه ته اسانه طریقه ښیم. صرف 2 پیرې مزمل ووایه، سورت مزمل 2 پیرې صرف ووایه او بیا په دې طریقه باندې د خپله استخاره وکړه بغیر د خوبه. یعنی خوب پکې لیدل نشته چې بس تا ته په خوب کې یو سړی راشي او بابا به راته راشي او تا ته به وایي چې یاره دې کار کې د خیر شته او دې کې د نشته، یا تا له پریکټیکلي په خوب کې کار معلوم شي. داسې هم کیدی شي خو هغه ډېر نیکان خلک وي چې هغوی له په خوب کې دغه رنګې د خوب هغه استخاره وي. خو زه راته بغیر د خوبه استخاره خو خیمه په یخه باندې وکړه، وسې ځان له وکړه، دا وظیفه چې دې واورېدله په دې ټایم قرآن راواله او دس وکړه، 2 پیرې صورت مزمل ووایه او په دې طریقه باندې خپله استخاره خپل ژوند چک کا چې یاره دې کار کې مې خیر شته او که نشته. تا ته باقاعده په هغې ټایم باندې الله تعالی تا ته به پته ولګي، په خپلو سترګو به ته وینې چې یاره دې کار کې زما خیر شته نو دا کار د ځان لپاره کوم، دې کار کې مې خیر نشته نو نه کوم ځان لپاره. نو لحاظه په خلکو باندې استخارې مه کوئ. ماته اکثر ډېر خلک وایي موږ له استخاره وکړه، په خپله دا چل زده کړئ، په خپله ځان له کوئ، په خپله دا وي چې ستا په خپله سود وشي. ګوره په پردي لاس باندې مار هم مه وژنه. دا خبره خو تاسو اورېدلې ده که نه؟ نو الحمدلله ماته خو چې چا ویلي ما وله کړې ده، خو لیکن په خپله تاسو نن دا طریقه زده کړئ او ځان له په خپله وکړئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو. ډېر معزز محترمو قابل قدر مسلمانان رونو خویان او هغه مسافر کم چې زما ګلونه دي په سعودي عرب کې، په دوبۍ کې، په UK کې، په امریکا کې ژوند کوي، افغانستان کې دي، هر ځای کې چې دي الله تعالی د دې مسافرو، د دې تورسرو، د دې نوجوانانو ډېره اوږده زندګي د صحت او عافیت والا د خوشحالونو ډکه الله تعالی تاسو ته نصیب کړي. محترمو ما دا وګڼله چې یاره زه یو بهترینه وظیفه تاسو ته ښیم د صورت مزمل، او دا وظیفه چې ده نو دا د استخارې ده. صورت مزمل دی خو استخارې په نیت باندې به یې کې 2 کارته، خو راځه له طریقه راته ښیم، ځان له غوږونه کولاو کوئ او په سوچ سمج سره که څوک پې پوه نه شو ځان سره دا ویډیو سیو کوئ. اکثر به ماته خلک وایي څنګه وکړو څنګه، نو دې کې ته اوس پریکټیکل طریقه ښیم. انشاءالله په دې طریقه باندې به دا وظیفه تاسو وکئ او الله تعالی به تاسو ته انشاءالله چې د خپل زندګۍ مقاصدو دپاره، د واده دپاره، د نکاح دپاره، د محبت دپاره، د کاروبار دپاره، د ویزې دپاره، تجارت دپاره، یاره ستاسو کم کارونه دي هغې ټولو دپاره انشاءالله دا ځان له کولی شئ په خپله. طریقه دا د محترم مسلمانانو اول خو د اودس چاره دا مو کو چې څه ټایم یې کې دی کې دا نشه چې سهار یې وکړه، ماښام یې وکړه، د شپې وکړه، د ورځې وکړه، چې څه ټایم تا ته فارغ شو ته شرط پکې دا چې اودس چاره دام وکړه. اودس چاره دام نه پس راشه قرآن کولا وکړه. قرآن کې صورت مزمل په 9مه سپاره کې صورت مزمل صورت ته یا ایها المزمل قم اللیل الا قلیلا غونډ چې ته 2 پیرې دا صورت وې نو ستا پې غونډ 10 منټه نه لګي. 2 پیرې به دا صورت په ښکلي طریقې سره په اسان یعنی په ښکلي الفاظو سره ځان به د خلاصې چې ایها المزمل قم الليل الا قليلا نسنه یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. دا خو مې تاسې عرض کو خو دغه رنګ په آرام ښکلي طریقې سره وایي. 2 پیرې د صورت مزمل وویسئ شو 2 پیرې 7 مرتبه
د هغې نه پس پته دا قرآن مجید بند کړي چې کله تا قرآن مجید بند کو وپېرې تا سورت مزمل وي قرآن دې بند کو قرآن به بیا پخپله کولاو کړي پخپله به کولاو کې خو داسې قرآن راوله چې هغې کې دا نښې نه وي پرتې چا په صورت یاسین کې نښه ږدلي چا په صورت یو ځای کې نښه ږدلي بل ځای کې چا پکې تارونه ږدلي چا پکې څه ږدلي خو داسې قرآن اول نه ګوره چې هغې کې دا نښې مخې نه وي ها نو ته به قرآن چې وپېره صورت مزمل دی قرآن بند کا جوخې بند کا بیا په دې خپلو دواړو لاسو باندې کولاو کا خو ګوتې پکې مه منډه چې بس قدرتي په قرآن کې کم ځای راوړېده صحیح شوه که نه تا قرآن بند کو پخپله تا بیا داسې ورو ورو کولاوه خو نو هغې کې چې کم قدرتي پخپله یو ځای به راوړي صحیح شوه که نه پاڼې هر ځای چې راوړېده هغه ځای چې راوړېده نو داسې کار به وکړي هغه ځای نه به ته اووه پاڼې ښی سیټ ته وشمارې الف لام میم سیټ ته ها اووه پاڼې به ښی سیټ ته وشمارې 1 2 3 4 5 6 7 و پاڼې ته کم ځای راوړېده و پاڼې دې ته وشمارلې هغه دې ښی سیټ ته واړولې بیا چې کم ښی سیټ ته پیج راوړېده مخ راوړېده هغې کې به ته کرښې وشمارې خو اووه کرښې 1 2 3 4 5 6 7 اووه کرښې به بره پرېږدي هغه به نه ګورې اووه کرښې تا پرېښودلې لاندې چې څو کرښې پاتې شوې شپږ دي یا اووه دي نو هغې کې به ته یوه خا وګورې خا یو حا د حلوا والا حا ټکی چې پې نه یو خا د خا ټکی چې پې د پاسه او یو به شین وګورئ نو ته به وګورې چې خا پکې ډېره ده کو شین کو چرته خا پکې ډېره وه او تا کم کار دپاره دا استخاره کړې وي نو پوه شه چې دې کار کې ستا خیر دی خیر دا کار ته وکړه او کو تا پکې دغې لاندې کرښو کې وکته چې شین پکې ډېر دی نو دې کار کې ستا دپاره خیر نشته دی نو هلته دا استخاره دوباره وکړه که دوباره یې کې او کو نه کې دې کار نه لاس ووینځه دا کار مه کوه دې فضې بل څه کار روزګار یا بله نکاح یا بل څه شروع کړه صحیح شوه اوس که مثال په طور درې ځایه پکې ښه راله دوه ځایه پکې شین رالی نو بیا هم دې کار کې ستا خیر شته اوس که مثال په طور درې ځایه پکې شین رالی دوه ځایه پکې ښه راله نو دې کار کې د خیر نشته دی مثال په طور خا پکې ډېر راله شین پکې لږ رالی نو کار کې د خیر شته خا پکې یو پیر راله شین پکې د سره شته دی نه کار کې د خیر شته خا پکې د سره رانغله شین پکې رالی دی کار کې د خیر نشته دی دغه طریقې سره چې کم سیوه هغه کار به ستا دپاره یعنې کو خا سیوه وه د خیر طرف ته اشاره ده کو شین سیوه د شر طرف ته اشاره ده کو بیا دې پې زړه نه خلاصېده او بیا چې دوباره یې وکړم دوباره یې بیا د سره شروع کړه دغه طریقه ده محترمو اسانه ده بهترینه ده خلکو ته مو وایي چې موږ له استخارې وکړئ او ان شاء الله که څوک دا وظیفه د صورت مزمل د خپلو حاجاتو دپاره کوي نو اویا مرتبه دی یو څو ورځې ان شاء الله وکړي د وظیفه اویا مرتبه روزانه صورت مزمل وي دا مجرباتو کې دي نو دغه انسان حاجات په الله تعالی پوره کړي موږ ډېر زیاتې موږ ته دعاګانې کوئ موږ به تاسو ته دعاګانې کوو الله تعالی مو راته خوشحاله ساته الله تعالی مو راته آباد ساته الله تعالی مو د زړه مرادونه پوره کړه جزاک الله خیره احسن